اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه چې تاسو ته پته ده په تیر لیکچر کې مونږ خبره کړې وه دا امپیریکل فارمولا چې زموږ سره به امپیریکل فارمولا په آیونیک کمپاوند کې څنګه او زموږ سره به په کوولنٹ کمپاوند کې څنګه او مونږ ویلو چې آیونیک کمپاوند کم دی. آیونیک کمپاوند هغه کمپاوند دی چې کله په دې باندې زموږ سره چارج وي، مطلب زموږ سره یو ایټم چې کوم دی اسی چل کړی خپل الکترون ریموو کړی یا ایکسپټ کړی، نو وایي په دې کې څه راځي، په دغې کمپاوند کې چارجز راځي. لکه څنګه چې کیټیو او چې کوم دی زموږ سره پوټیشیم اکساید دی پوټیشیم اکساید دی او دغه شان زموږ سره چې کوم دی په کوولنټ بانډ کې ایچ سی ایل وغیره دا ټول زموږ سره چې کوم دی کوولنټس بانډ دی. نو په هغې کې زموږ سره په آیونیک کمپاوند کې چارج راځي، ولې چې الکترون نیګیټیو چارج نو راوړي نو چارج کله زموږ سره پرمننټ اوړي نو موږ وایو چارج پرې راځي. او په کوولنټ بانډ کې موږ وایو د دې کې د الکترونو شیرینګ کېږي، د نیګیټیو چارج شیرینګ په دې کې کېږي، خو موږ وایو چې دا پرمننټلی نه اوړي، نو په دې پارشلي چارج هغې امپیریکل فارمولا به څنګه وي، نو د هغې مونږ په تیر لیکچر کې ډسکشن وکړو. خو تاسو ته چې نن په سکرین باندې ښکاري نو دا زمونږ د چینل نوم دی د سوات کالجیټ بریکوټ سوات، او انشاءالله زموږ به اوس د فروری نه نوي ایډمیشن چې کوم دی کولاویږي، د 6th کلاس پورې به ایډمیشن وي او ایډمیشن چې کوم وي هغه به په ټیسټ باندې نو فروری کې به موږ بیا ډیټ اناونس کوو انشاءالله. نو په هغې کې بیا که فرض که ستاسو څوک ماشومان د فلی ګروپ نه والا تقریبا 6th کلاس پورې زموږ ایډمیشن به په فروری کې سټارټېږي، نو خامخا که فرض که تاسو ایډمیشن نه راځئ نو هسې راشئ، زموږ کوم سیسټم چې دی هغه تاسو وینئ چې زموږ سیسټم څنګه دی. که فرض که زموږ سیسټم ستاسو خوښ شو نو انشاءالله بیا به تاسو واړه زموږ سره خامخا داخلوئ او مونږ په کم مطلب په کمو پیسو باندې په کم چې څوک مطلب غریباران وي فاینانشلی خراب وي نو دا اصل کې د دې زموږ د دې سیسټم مقصد دا دی چې په کمو پیسو باندې هغو ته ډېر های سټینډرډ ایجوکیشن چې کوم دی مونږ ورکړو. نو انشاءالله فروری کې تاسو بالکل راتلی شئ. که پرس که تاسو زموږ سره سټوډنټان نه داخلوئ نو خیر راشئ، تاسو زموږ سیسټم زموږ سلیبس سټډي کوئ، بیا تاسو فیصله په خپله باندې وکئ. نو ستاسو ټایم نور ضایع کول نه غواړم، زو نیو زموږ چې کوم لیکچر دی هغې ته ځو. نو نیو لیکچر چې کوم دی هغه زموږ سره دی اولی دی ګرام اټامیک ماس، ګرام مالیکولر ماس. تاسو ته په سکرین زه به خیر ایرو تاسو سره ګرځوم پې. ګرام اټامیک ماس، ګرام مالیکولر ماس او ګرام فارمولا ماس. زموږ سره دا درې څیزونه، مطلب مونږه د فارمولا ماس چې کوم دی د ګرام به مونږ څنګه معلومو، د مالیکولر ماس به مونږ څنګه معلومو او اټامیک ماس به مونږ څنګه معلومو. نو اولنۍ خبره خو دا ده چې دا ایکسپلینیشن نه مخکې تاسو نوم ته وګورئ ګرام چې کوم دی دا مونږ وایو چې زموږ د ویټ چې کوم دی د ماس لپاره مونږ یوز کوو، صحیح ده، ویټ ګرام. او اټامیک چې کوم دی نو دا د ایټم نه وتی دی، او ماس چې کوم دی نو ماس خو تاسو پیژنئ، وزن ته ویلی کېږي. نو چې د اټامیک ماس خبره راغله نو د یو ایټم وزن خبره راغله چې د یو ایټم به زموږ سره ګرام به مونږ د دې څنګه معلومو. نو آلریډي مونږ ته ویلی شي پیراډیک ټیبل کې بار منډلیف د دنیا چې کوم دی نو پلاس پر مخکې په دې باندې خبره کړې ده چې زموږ سره پیراډیک ټیبل یې تیار کړی دی، هغې زموږ سره په قطارونو کې په ګروپس کې په کالمس کې مونږ را کړی دی. نو په هغې کې د هغې خپل اټامیک ماس هم موجود دی او اټامیک نمبر هم موجود دی. نو موږ بس چل کو پیراډیک ټیبل ته به مونږ لاړ. پیراډیک ټیبل چې مونږ وګورو نو مونږ وایو اولی ایلیمنټ چې کوم دی هغه هایډروجن دی. نو د هایډروجن اټامیک ماس چې کوم دی هغه ولیکلی دی 1.008، خو کاونټ کېږي 1. زموږ سره 1 چې کوم دی دا سره دی د هایډروجن اټامیک ماس دی. نو آلریډي موږ ته پته ولګېده چې د دغې اټامیک ماس مونږ وایو چې اټامیک ماس معلومو نو د دې دپاره زموږ سره یونټ څه دی، ایس آی یونټ چې مونږ کوم وایو په فزیکس کې ستاسو په اولي چپټر باندې دی، په چپټر کې موجود دی ایس آی یونټ چې مونږ د خاص فزیکل کوانټیټي دپاره یو خاص یونټ مونږ د میجرمنټ دپاره مونږ یو خاص یونټ ایس آی سیسټم جوړ کړی دی، د هغې مطابق په هغې باندې مونږ څه کوو، د هغې میجرمنټ کوو چې مطلب چیني زموږ سره 2 کیلو شو، 3 کیلو شو، 4 کیلو شو، داسې. نو چې کله تاسو د دې اټامیک ماس ته وګورئ نو اټامیک ماس مونږ ظاهروو په کم یونټ باندې AMU اټامیک
ماس یونټ. دا مونږ په دې ظاهرو. نو څه چل به وکړو چې هایډروجن ته یې لیکلی 1 AMU، نو AMU به ترې مونږ لرې کړو، دې په ځای باندې به مونږ جي کم تاسو ته داسې ښکاري اټامیک ماس یې زموږ سره 1 دی دلته کې، او مونږ سره جي لیکلی دی، مونږ وایي د هایډروجن چې کوم دی ګرام اټامیک ماس زموږ سره 1 ګرام. اوس ورپسې ګرام مالیکولر ماس. نو مالیکیول څه شی دی؟ مونږ وایو چې کله یو دوه ایټم په خپل منځ کې زموږ سره کیمیکلی لیبارټري تھرو هغه څه چل وکړي، د یو بل سره ریاکشن وکړي، دوه ایټمونه وکړي یا د دوو نه سیوا ایټمز وکړي، نو مونږ وایو دا څه شی دی؟ مالیکیول دی. زموږ سره مالیکیول دی. اوس په مالیکیول کې به مونږ څه طریقه کار کوو چې په هغې کې مونږ ګرام څنګه معلوم کړو. نو په مالیکیول کې ډېر مطلب زړه طریقه ده چې مطلب پیراډک ټیبل تاسو ګورئ، نو موږ وایو د هایډروجن اټامیک ماس چې کوم دی هغه 1 دی. اوس ګورئ اګزامپل یې تاسو له په مالیکیولز کې درکړي دي. زموږ سره اوس HCl یو مالیکیول دی، مطلب که فرض که په یو بوتل کې زموږ سره HCl موجود دي، نو په دې کې دا HCl ډېر شی مالیکیول دی یو بل سره موجود دي. دا یو کشن ذره ده مونږ چې هغه راغېستی مونږ ټیسټ کړي دا بای HCl دی. اوس HCl که فرض که مونږ وایو چې د HCl تیزاب چې کوم دي، نو اصل کې د دې د یو مالیکیول وزن څونه دی، ګرام مالیکولر ماس د دې څونه دی، نو مونږ به وایو چې د دې ګرام مالیکولر ماس چې کوم دی نو څه چل به وشي. تاسو ګورئ لاندې HCl هایډروجن دی پکې او کلورین دی پکې، نو مونږ وایو چې زموږ سره د هایډروجن اټامیک ماس چې کوم دی دلته مونږ پړاو کوو چې دا زموږ سره څه دی 1 دی، اټامیک ماس څه دی 1 دی، نو زموږ سره اټامیک ماس 1 شو، او د Cl کلورین چې کوم دی هغه زموږ سره دی اټامیک ماس 35.5. دا یاد ساتئ چې ماس چې کوم د اټامیک ماس دا د کم ځای نه راځي، نو مونږ به څه چل کوو په نیوکلیس کې چې زموږ سره کم پروټان او الکتران موجود دي دا دواړه په خپل منځ کې مونږ ایډ کړو، نو دې نه چې څه راشي نو مونږ وایو دا د ایټم چې کوم دی اټامیک ماس دی. نو مونږ به څه چل وکړو د هایډروجن اټامیک ماس 1 دی، نو مونږ وایو د هایډروجن چې کوم دی ګرام ته مونږ اړو ایټ، دلته مونږ اټامیک ماس ګرام ته اړولی دی، نو هغه 1 ګرام دی، نو د AMU په ځای به 1 ګرام ولیکو. دغه شانتې د Cl زموږ سره چې کوم دی 35.5 دی، نو دواړه په خپل منځ کې به اوس مونږ څه کړو ایډ کړو، نو چې دا کله مونږ ایډ کړو نو مونږ وایو 36.5 AMU به مونږ نه لیکو، مونږ به څه لیکو، مونږ به لیکو چې دا په ګرام کې څه دی 36.5 ګرام، جی سمال جی به ورسره مونږ ولیکو، نو مونږ ته په ډایرکټ پته ولګي چې دا سره د ګرام مونږ په دې کې مونږ ته 2 ګرام دي، څونه چې اټامیک ماس یې هغه زموږ سره ګرام موجود دي. اوس ورپسې مالیکولر خو مونږ وایو د مالیکیول خبره ختمه شوه چې کله دوه ایټمونه رایوځای شي صحیح ده ریاکشن وکړي د یو بل سره یو پراډکټ جوړ کړي، نو مونږ وایو دا 1 مالیکیول دی. او ایټم مونږ وایو د ایټم بیل په پیراډک ټیبل کې دا ټول اټامیک ماس موجود دی. کوشش وکړئ چې دا تاسو په یادو باندې یاد کړئ. ورپسې چې کوم دی نو ګرام فارمولا ماس، فارمولا ګوره چې څنګه د مالیکیول نه مطلب موږ سره فرض که په ګیلاس کې واټر دی او د واټر نه موږ څنګه دغه شان څه راوالو څه اوبه راوالو په څه مقدار راوالو هغه موږ چې کړو هغه 1 مالیکیول دی. نو داسې ګوره فارمولا ماس په د کم دپاره فارمولا ماس یاد ساتئ دا به د هغې کمپاونډ دپاره وي چې کم زموږ سره ایانیک کمپاونډ دی. ایانیک کمپاونډ دا مطلب په دې لیکچر په سر کې مونږ هم وایي چې ایانیک کمپاونډ هغه کمپاونډ دی چې په هغې کې زموږ سره الکتران چې کوم دی څه شوی دی ریموو شوی دی، د چا سره چې هغه بانډ جوړی د هغه سره وراوښتی دی صحیح ده، یا 2 الکتران وراوښتي دي یا یو الکتران وراوښتی، نو پازیټیو نیګیټیو چارج په پرمننټلی راغلی دی، نو مونږ وایو دا زموږ سره ایانیک کمپاونډ دی. خو ایانیک کمپاونډ کې به مونږ څه چل کوو مونږ به د هغې مالیکولر ماس نه رالو، د هغې به مونږ فارمولا ماس رالو. اوس دا فارمولا ماس څه شی دی؟ فارمولا ماس زموږ سره دا دی چې زموږ سره ګوره تاسو ګورئ فارمولا یونټ مطلب دا زموږ سره یو فارمولا یونټ دی K2O، 2 پوټاشیم دی او 1 اکسیجن دی صحیح ده، دې ته مونږ پوټاشیم اکساید یو پراډکټ دی هغه جوړی دې ته مونږ وایو صحیح ده. نو دې نه مونږ څه چل کوو د دې نه به مونږ څه ذرې راوالو صحیح ده، ذرې به داسې راوالو چې د هغې ذرې نه مونږ نورې داسې وړې وړې ذرې راوالو چې په هغې ذرو کې د دې ډېرو یو سوپلی دی، مثال په طور شګه ده، د شګې یو سوپلی جوړ دی او د دې نه زه معمولي
کچ شانتي یونټ راوالم مطلب د شګې دا یوه ذره راوالم دا وګورم نو الرډي ما ته په دې کې پته ولګي چې په دې کې چې کوم خصوصیات دي دا په دې ډیري کې هم دي نو ډیري نه چې کوم څیز مونږ رالو چې په دې کې هغه خصوصیات موجود دي نو مونږ وایو دا څه شی دی دا فارمولا یونټ دی او دا به د چا نه رالو دا به د آیانیک کمپاونډ نه رالو آیانیک کمپاونډ NaCl چې زموږ سره دی دا K2O پوټاشیم اکساید چې کوم دی د دې نه به مونږ نو هغه فارمولا یونټ به مونږ وګورو صحیح ده نو چې کله مونږ وګورو نو مونږ وایو په دې کې به زموږ سره دوه ایټمز وي یو به پوټاشیم یو به اکسیجن وي پوټاشیم چې کوم دی هغه په کم ریشیو به میلاو شوي نو 2:1 باندې به زموږ سره میلاو شوي او مونږ وایو دا پوټاشیم زموږ سره چې کوم دی د هغې اټامیک ماس چې کوم دی نو هغه دی 39 تاسو ته سکرین باندې ښکاري پوینټ آوټ کم تاسو ته 39.0983 خصو دي دوه دي نو په 2 کې به دی له مونږ ضرب ورکو نو دی له چې مونږ په 2 کې ضرب ورکو نو کم از کم لیټل ویټ زموږ سره تقریبا راځي دغه 78 پورې راځي او اکسیجن زموږ سره سره 16 دی نو 16 زموږ سره اکسیجن دی نو دا به اوس دا دوه نه په خپل منځ کې څه شو 8 شو نو چې دواړه کله 8 شو نو دې نه مونږ زموږ سره راغی 94.1966 نو جي ام ورسره ولګو نو زموږ سره څه شو ګرام شو اوس AMU ته مونږ لیکلی وی نو دې مطلب دا دی چې مطلب دا سره د دې دواړو اټامیک ماس دی نو دونه ګران پکې څه نشته خو مین خبره دا ده چې کله د یو مالیکیول اټامیک ماس تاسو ته نه معلوم یا تاسو نشئ معلومولی نو الرډي په دې کې څه چل به کوئ اټامیک ماس په وله د یو اټم ماس په معلوم چې دوه اټمونه او تعداد ورسره څونه یې اوس 2 هایډروجن دی نو په 2 کې به مونږ له مونږ ضرب ورکوو که فرض که 3 هایډروجن نو 3 له به په 1 کې ضرب ورکوو که فرض که دغه شان تاسو ګورئ زموږ سره په دې ایانیک کمپاونډ کې تاسو ګورئ K2 دلته ولې په 2 کې څه دی ضرب ورکړی دی دغه شان مونږ څه کوو ملټیپلای کوو او زموږ سره به بیا هغه څه کېږي په خپل منځ کې به ایډ کېږي نو مونږ وایو دا یې هم اټامیک ماس دی زموږ سره د دې مالیکیول او چې جي ورسره مونږ ولګو نو دا یې زموږ سره دا مونږ چېرته کانورټ کړو ګرام ته مونږ کانورټ کړو نو په دې لیکچر کې دونه ګران څه نشته آی هوپ چې تاسو به پوه شوي او زموږ چینل تاسو خامخا سبسکرایب کوئ دا یو ریکویسټ دی خامخا تاسو زموږ چینل سبسکرایب کوئ او انشاءالله په ایګزام کې به تاسو ته دا ډېر هیلپفul بس تاسو سره به ډېر غټ هیلپ وي ولې چې مونږ ډېر زیات باریکیو سره یو څیز چې کوم دی د هغې ایکسپلینیشن کوو او انشاءالله تاسو چې کوم مطلب نوټس پکار یا بل صحیح نو باقاعده زموږ دا کم پیج چې دی لیکلی شوي چې دا یو ستاسو نوټس دي دا نوټس تاسو چې کوم دی په پیپر کې هم تاسو داسې حل کولی شئ چې تاسو ته یاد نو انشاءالله مین خبر دا ده چې د یو څیز بیس چې کله مضبوط نو دا بیس دی بیس تاسو مضبوط کوئ اخوا دیوال به بیا په خپله کېږي مخکې چې کله تاسو ځئ سپیشلایزیشن ته ځئ نو دیوال به بیا په خپله جوړېږي خو تاسو وله بنیاد چې کوم دی دا وله مضبوط جوړ کړئ او که فرض که زه هم د زموږ سټوډنټ وي او هغه اوس په سیکنډ ایئر کې او بیخي فزیکس کیمسټرۍ باندې هغه نه پوهېږي نو هله پکار دي چې اول د 9th او د 10th کیمسټري فزیکس وګوري نو انشاءالله اخوا او په فسټ ایئر کې هغه ته بیا څه مسله نه نو زموږ چینل تاسو خامخا سبسکرایب کړئ او انشاءالله په فروری کې زموږ ایډمیشنز دي او د چا ماشومان نو بالکل راویستی شي او ولې چې موږ د عام نور سکولونو په شان د فیس نه اخلو ولې چې زموږ د سکول دا یو میشن دی یو ګول دی چې په کم خرچزاد یا په کمو پیسو باندې ډېر زیات په کم باندې چې مطلب یو انسان فاینانشلی خرابي دا سر باقاعده مونږ هیلپ هم کوو او بل ډېر په کمو پیسو باندې بغیر ایډمیشن نه مونږ هغوی له ایډمیشنز هم ورکوو او زموږ سټینډرډ مطلب ټیچینګ زموږ سر سټینډرډ فیمیلز دي صحیح ده فیمیلز دي او انشاءالله د 6 کلاس نه به اخوا بیا زموږ سره میل هم راځي نو کوشش وکړئ که فرض که تاسو واړه نه ایډمیټ کوئ زموږ سره نو هم څه خبره نشته خو تاسو راشئ زموږ سیسټم وینئ زموږ نظام وینئ چې ایجوکیشن مونږ څنګه فارورډ کوو سټوډنټس ته نو خپل خیال ساتئ د الله په امان